د جانان په لیدو باندې روغېږم د جانان په لیدو باندې روغېږم او طبيبان خوش خپل دارو خوري کوینه زیم حمزه جمشید او زیم مجیب الله فریدی زماره ډډې ټولو فارماسیستانو ته د طب د دنیا سره تړلي ټولو خلکو ته دي د فارماسیستانو نړیوال ورځ یعنی 15 ستمبر دا ورځ ډېره مبارک وي هیپی فارماسیست ډے